دی ورسول کړی دی چې د شپې چې راپاسو د خوب نه نو مسواک به ولوهو که نه اذکار به وایو کوم چې د خوب نه د راپاسېدو دي، لکه کوم یو کار به مخکې کوو. چېلته حدیث کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به مسواک وموه، او حدیث کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اذکار وموه. جواب د دې مسیر اول خدای د ساتي چې هر یو دې مخکې کو، څه حرج پکې نشتی که مسواک دې اول وو او که اذکار دې مخکې کړو. خو بیا هم الله اعلم دې څه ښکاري چې اول شروع به مسواک باندې کې. او په یو روایت شته امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی د عبدالله بن عمر رضی الله عنه روایت وایي چې كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام الا والسواك عنده. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بنوده کېدو مگر دغه مسواک بور سره وو. فاذا استيقظ بدا بالسواك، چې څنګه بر پسې د مسواک باندې به شروع کړ. درجه صحیح بخاری سے مسلم کی روایت ته د حذیفه بن الیمان رضی الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك. پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې بر شپې را پسې دو د خوب نه نو مسواک به وو، مسواک تی وی به د اسکار وی. او دغه ټیم کې د مسواک والو څه فائدې ده؟ خوله پاکه شي، دیګ دومره سوچ ته څه ضرورت و؟ سړی چې د خوب نه راپاسي د خولې نه بینځي که نه شي، نو چې د خولې هغه بین څه شي، هغه بدل شي. مسواک سره د خولې بین اغا بدليجي والله أعلم.